راجیش نیمی پا قبر بی ولاری که غلام مر بوم نرازی تو کئی پیلاری او چی پخپلو وینو نیم لمبی دلی اما ما پلی تاوی ده جماعت غاری کامیر یا نماس دنیا وادره که زر درامی کم دل تراوت ایم تاسو لی پاپاتو نکم زستاسو ده حق ده خوتاسو پرسنالیتی دیسادر خلقی ای پرسنالیتی چې په ټیک ټاک کې څوک لیدل نه مټریالیست خلک دي د دې نه متاثر زه زړه اج نه راغلم زه د عمره نه راغلم دا ما خپل زما څو خپل کار خونه ما د غوړ ساویلې بل استاد در روان سلو کال لپاره د اسلامي کالج ګوره سم وای غوړ که په ما په سم راځه بس که په 15 شپږ زر روپۍ کورسې کنه دا رجستر سیوال ته په بيجي کورسې کېږي نه او زما ما شومل ته د لرګي باسکا کورسې نه هستی کنه خیر دزه سټوډنټ يم کنه کینم ما خدا به غرمو ته پراته لکه د دې به څوک ذمہواری دلته چې دا رجسٹر کسان اپوینټینګ اتارټی ده دا اپوینټینګ ای این ډی دا ای این ډی دا وګور دا مزه دا څه شهره ترانسفارمر دی زه دا خو یو شاپروت ته ځم په دې خوشاله شم یو لا ترانسفارمر به ځم یا کنه زه نه اټک منم دا ماته سر څه ځل عبدالقیوم خان او تو رنگ زی بابا و قیدی ازه با ده ما تیلیت کنی ده جنال سنودل تا تاسو بکی ده کاب ورس دل تخواری او زما ده اسلامی کالج واک دار ده کنه نوشاد سی پل این گور لاغست این گور این آوستی وا و تا سیکیوریتی افسر افسره خزی تیویل تا سیکیوریتی افسره او غم بشتیمی کالج نوچی نوشاد سی پل چخ پل این گور سیکیوریتی افسره کنه دا دفتر بند کو او دا زما د چیف پراټر دفتر دی او دا اډر ها نیسی و پدی باندې څه کار کوي دا دزنګ شو دا زنګ شو مې ما کوي زنګ او دا ته مو استادانو دی خو دو دا چا چا ګاندی د استادانو سره میلاو دی او د ټرمز اند کنډیشن د بوک ماستر دی کله نه خانه سلور کالا دا غي مطابق د کوټو ما بي دا غي د خپل کار نه مالي چیزه سوا کوم لکه دا د اسلامي کالج حل راځه بس